या ख़त्म नबूवत ताज़र मोहम्मदी अमाज़ देवबंदी अमा ओ ख़त्म नबूवत ताज़र मोहम्मदी अमाज़ देवबंदी अमा दाशन बसात मा पखपल सर बांधे गाजी अमाज़ देवबंदी अमा दाशन बसात मा नेकान ल नेकान बदल बेकार वर्जी पलास हर चाल د خپل ځان په شان تیار ورزي پلاس او دا ځینې خلک چې بې وسه وي نو خوي دا ځینې خلک چې بې وسه وي نو خوي خدایان ترې نه جوړیږي چې اختیار ورزي پلاس او چې علم هنر نه لري د ژوند په افسانه کې چې علم هنر نه لري د ژوند په افسانه کې پختون لبه کردار د څوکیدار ورزي پلاس الیاس یم داعی یم تبلیغی یم زید بلدی یم کلا ذکریا شم فضائل بیان و مازر یا کلا ذکریا شم فضائل بیان و مازر کلا تصوف شم باطنی علاج मुजाहिद मुला उमर शम जिहादी अमा सद बल्दी अमा से पसरो माल दिफा दफल नबी दशान क्रमा او دا شیر چې پوره شي نو جرس الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا نبی دشان کرما شان نبوت باندې باہر سپل قربان کرما او ہر طاہر نسیم دا پارز فیصل غازی اما زرد بڑی اما ہر طاہر مدنا یک بخایس کس پوک مین ورتنو رسیگی حق المسلم على المسلم حمزن مسلمان پا مسلمان پنزا حکونتی آمنت بالله وملائكته وكتبه کلم شدا یوی جب پابند یما او سر کمی کلم شدا یوی جب پابند یما اور اے اغیار از بچے دیو بند یما ای سر کمی کلم شدا یوی جب پابند یما اور اے اغیار از بچے دیو بند یما اور اے اغیار از بچے دیو بند یما یہ دنگو دنگو غرونو نشاہین پشان پرواز کوم لرما منصوری جذبہ پجار دا حق آواز کوم او قاری اکرام الحق مفتی طاہر اللہ باندے دیر ناس کوم یا قاری اکرام الحق مفتی طاہر باندے دیر ناس کوم زکاہ پہنڑی کی سر بقفو سر بلن یما ورائے اغیار از بچے دیو بند یما وہرائے اغیار از بچے دیو بند یما او پختنو دا پارا شعر سوئی وی ختم نبوت بند زتن من قربانی گما او تورا دا خالد یم گستاخ بندے چلے گما یا تورا دا خالد یم گستاخ بندے چلے گما نکاوم پرواز دا کافر سر جنگی گما